ګراف په باره کې څوک معلومات لري؟ ګراف څه شی دی؟ که چیرې زه مثلا مثال زموږ دغه چې دا اول د واره ګراف پیژنو، ګراف چې مو وپېژندی بیا وروسته د ګراف اپلیکیشن وایو چې څه ضرورت دی چې موږ تاسو ګراف باید ووایو. صحیح دی؟ ولې په دې خاطر باندې چې د هغه وخت چې ګراف ونه پېژنو موږ تاسو یې ضرورت هم نسو محسوسولی. ځکه چیرې مثلا یو ګراف رسموم، مثال دلته مثلا یو ټکی کاږم، پر دې ځای باندې مثلا یو ټکی کاږم او پر دې ځای باندې یو ټکی کاږم، ورپسې دا ټکي ټوله سره وصلوم یو د بل سره، دا یو ګراف شو. صحیح دی؟ ورپسې مثلا پر دې ځای باندې یو ټکی دی، پر دې ځای باندې دی، پر دې ځای باندې دی او پر دې ځای باندې دی. دا که چیرې ټوله زه سره وصل کړم دا یو ګراف شو. دا د ګراف شکل دی. دا یو ګراف دی. اوس د ګراف تعریف که چیرې موږ تاسې وایو، ما چې دا ګراف رسم کړي زما اول کار څه شي و؟ اول د واره ما نقطې ټاکلې، بیا د نقطو په منځ کې ما خط کښی. دغه نقطې په ګراف کې چې موږ تاسې دا نقطې دغه کوو، مثلا یا دا نقطه ده او یا هم دا نقطه ده، دغه نقطه د ورټکس په نامه باندې یادېږي. ورټکس نقطه د ورټکس په نامه باندې یادېږي او د دې څخه دا خط چې دی دا خط د ایچ په نامه باندې یادېږي، دا هم ایچ. نو ګراف چې دی ګراف د دې ورټکسونو او د ایجو یو ځایوالی چې موږ تاسو ته یو سټرکچر په لاس باندې راکړي، دا عبارت د ګراف څخه دی. که چیرې ورټکسونه دغه ټکي مې هدف دی چې زه ټاکم اول وارې، ورپسې دا ورټکسونه چې یو د بل سره مثلا کنیکټ سي یا وتړل سي، په منځ کې دا خط زه کاږم، دا خط د ایچ په نامه باندې یادېږي. نو د ورټکسو او د ایجو د دې کلکشن ته یا د دې یو ځایوالي ته ګراف ویل کېږي، یا موږ یې د ګراف په نامه باندې نوموو. صحیح دی؟ اوس مثلا په دې ځای کې که چیرې دا زه ورکړم چې دا V1 دی، مثال دا هم V2، دا هم V3، دا هم V4 او دا هم V5. دا 5 دانې ورټکسونه په دې ځای کې موجود دي په دې ګراف کې. صحیح دی؟ او ورپسې د دې ځای څخه تر دې ځای پورې دا هم E1 یا H1. صحیح دی؟ ورپسې په دې ځای کې دا هم E2، دا هم E3 او دا هم E4. نو اصلا په دې ګراف کې ورټکسونه او ایجونه سره یو ځای شوي دي او یو ګراف یې جوړ کړی دی. نو موږ کولی شو چې د وی لپاره سیټ دا رقم ولیکو چې V1 V2 V3 څلور دانې 5 دانې ورټکس پکښې کې دی، V4 او V5. مثلا دا 5 دانې ورټکسونه په دې ځای کې موجود دي او ایجونه دا یو بل سیټ دی، دا اصلا 2 سیټه دي چې موږ تاسې یې سره یو ځای کوو. صحیح دی؟ د ایجو لپاره مثلا E1 E2 E3 او E4. کله چې دا ورټکسونه او ایجونه سره یو ځای سي او کم سټرکچر چې موږ تاسو ته په لاس باندې راکوي هغه عبارت د ګراف څخه دی. ګراف مو وپېژندئ؟ د ګراف ضرورت څه شی دی؟ یا ولې مثلا موږ تاسو ګراف وایو په حقیقي ژوند کې، یا موږ تاسو چې د بغیر د کمپیوټر ساینس څخه که چیرې موږ تاسو ژوند کوو څه ضرورت دی راته؟ ورپسې مثلا په انجینرۍ کې څه ضرورت دی چې باید د هغوی ګراف زده وي؟ په کمپیوټر ساینس کې څه ضرورت دی چې زموږ باید ګراف زده وي؟ یا تاسو مثلا د کمپیوټر ساینس شاګردان یاست، تاسو څه ضرورت لري چې تاسو باید ګراف ووایاست؟ او د هغسې په مختلفو نورو برخو کې څه ضرورت دی چې موږ تاسو باید ګراف ووایو؟ ښه، دا یو. وایي د دې لپاره چې موږ تاسې ډیټا په واضح ډول باندې ښکاره کړو، د دې لپاره موږ تاسو د ګراف څخه استفاده کوو. بل د نقشې لپاره دا 2 بل نیټورک د مشکل د هغه اصلي برخې پوهېدلو لپاره. ښه، ما دلته یو څو عکسونه ما راخیستي دي. اول د واره دا روډ چې جوړېږي، سړکان، سړک که چیرې د یوه ځای څخه تر بله ځایه پورې تېرېږي، مثال د ازرجي بابا څخه د عیدګاه دروازې پورې، زه نه پوهېږم ازرجي بابا او عیدګاه دروازه تاسو لیدلي دي؟ یا دا نور کسان چې د نورو ولایتونو دي هغوی لیدلي دي؟ اوس که ازرجي بابا او عیدګاه دروازه دا ورټکس کو او په منځ کې چې دا روډ تېر شوی دی،
دا عبارت د ایج څخه دی صحیح دی د روډ لپاره یا د دې لپاره چې موږ تاسو د سړک ډیزاین وکړو کچیر زموږ تاسو یا د هغه کسانو چې هغه د روډ ډیزاینینګ کوي کچیر د هغه ګراف زدوي یا ګراف تیوري زدوي هغه کولای شي چې سړک پر دا رقم ډیزاین کړي چې نه رش پر جوړ شي یعنی د رش د کمول لپاره صحیح دی نه اکسیډنټ پر دغه سی واقع سي ټکر چې راسي منسته د دې د کمول لپاره یا د دې د مخنیوي لپاره د دې لپاره دوی ضرورت لري چې دوی باید ګراف وایي یا ګراف باید زدوي صحیح دی دا خو مثلا سړک شو ورپسې مثلا پر دې سړک باندې په یو دغه دی درې سړکان دي ریل ګاډي ده ورپسې د موټرانو سړک دی د دې لپاره هم ګراف ته ضرورت شته ګراف یې باید زده وي چې دی پر دا رقم باندې یو ډیزاین جوړ کړي او د دې مخنیوی وکړي چې مثلا رش جوړ شي یا د دې مخنیوی وکړي چې پر هغه باندې اکسیډنټ وشي یا ټکر واقع شي صحیح دی دا د انجنیري په بخش کې ورپسې د دې څخه وروسته په هوا کې تیاری چې دی تیاری پر خپل سر باندې نه ځي صحیح دی دوی اتمن یو مسیر لري ورته ویل کېږي چې ته د دې ځای څخه هغه مثلا د کندهار څخه تر کابل پورې چې ځې پر کم مسیر باندې ته باید لاړ شې د ګراف څخه استفاده کېږي نو د تیاری په ایرلاین کې د دې لپاره ګراف ډېر مهم دی چې ګراف د چا زده وي باید د دې څخه وروسته ورپسې نیټورک کنیکشن دی که چیرې موږ تاسې په کمپیوټر ساینس پوهنځي کې چیرې موږ تاسې دغه وایو ګراف وایو دغه د دې ورټکس څخه دلته خو دا ورټکس دی او د دې ورټکس څخه تر دې ورټکس پورې که چیرې زه ډیټا استوم مثال تر ټولو لنډه لاره چې زه دا ډیټا یا چې ورته وایم پاکټ او یا پاکټ د دې ځای څخه د دې ځای پرې استوم تر ټولو لنډه لاره کومه لاره ده چې زه باید واستوم زه ضرورت لرم چې زه باید ګراف ووایم یا ګراف باید زده وي نیټورک لپاره صحیح دی ورپسې دا ګوګل میپ دی یا هم مثلا دا شکل په ګوګل میپ کې تاسو مثلا مثال تاسو په دې ساحه کې ولاړ یاست صحیح دی او یو بل ملګری مو دی هغه په دې ساحه کې ولاړ دی تا ته وایي ته راسه د دې ساحې څخه راسه مثلا په دا ساحه کې سره ځای کېږي زه پلان کې ځای دی اوس د دې ساحې څخه تر دې ساحې پورې کومه لاره مثلا تر ټولو لنډه ده چې ته باید پر هغه لاره باندې ولاړ شې بیا دې ځای ته راورسېږي اوس دلته که چیرې وګورې یوه لاره د دې ځای څخه تر دې ځای پورې مثلا دا یوه لاره صحیح دی ورپسې دا بله لاره ورپسې د هغه څخه راښکته کېږي دا بله لاره دا بل تر دې ځایه پورې دا یوه لاره شوه صحیح دی ورپسې د دې ځای څخه کولی شې چې پر دې طرف باندې کولی شې چې ولاړ شې د دې ځای پورې ورپسې د دې ځای څخه کولی شې چې داسې راسې مثلا دا رقم راښکته ته شې پر دې طرف باندې پر دې رقم باندې ولاړ شې او دلته ورته راسې دا بله لاره څو لارې موجودې دي چې ته د دې ځای څخه و دې ځای ته راسې دا لارې باید پیدا کړې او کومه لاره تا ته تر ټولو اسانه ده چې ته باید دغه د لنډه ده چې ته باید ځان ورسې هغه ځای ته د دې لپاره د ګراف څخه استفاده کېږي یا موږ تاسې ګراف استفاده کوو دا په ګوګل میپ کې ورپسې د دې څخه وروسته مثلا نقشه چې جوړېږي نقشه یا د ملک نقشه جوړوي یا د کور نقشه جوړوي یا مثلا د یو اطاق نقشه جوړوي د هغه لپاره موږ تاسې کولی شو چې د ګراف څخه استفاده وکړو مثال که چیرې موږ تاسې یو دغه په نظر کې ونیسو مثلا اپارتمان په دغه سټور په نظر کې ونیسو په سټور کې زه غواړم چې بوره کښېږدم په سټور کې زه غواړم چې غوړي کښېږدم زه غواړم چې مثلا اوړه کښېږدم غواړم چې چای کښېږدم غواړم چې مثلا دا مختلف مواد زه کښېږدم په یو سټور کې زه غواړم چې ذخیره یې کړم اوس دا که چیرې دا زه په اصطلاح باندې مثلا سټور په نظر کې ونیسم صحیح دی اوس تر دې ځایه پورې کولی شم چې د دې ځای څخه تر دې ځایه پورې زه مثلا ټوله غوړي کښېږدم په دې ځای کې صحیح دی ورپسې د دوام خط څخه نیولې تر دې ځایه پورې مثلا دا ټوله اوړه کښېږدم صحیح دی ورپسې مثلا ټوله په دې ځای کې بوره کښېږدم په دې ځای کې ورپسې مثلا په دې ځای کې مثال چای کښېږدم صحیح دی په دې ځای کې ما څه شي ایښي دي دلته مې غوړي ایښي دي اوس زه غواړم چې غوړي باید راواخلم زه کولی شم چې غوړي په اسانۍ باندې راواخلم نو که چیرې د چا ګراف نه وي زه دا معنا نه لري چې هغه ژوند نشي کولی یا هغه د مشکلاتو سره مخامخ کېږي حتما په دا ذهن کې یو لار ورته سنجوي چې وایي زه دغه 5 ایټمه چې زه په دغه اطاق کې ږدم که مې چیرې په یو وخت کې یو شی پکار شي کومه لار زما دپاره لنډه ده چې زه مثلا هغه یو شی راواخلم هغه که چیرې په پای کې پروت وي او که چیرې دلته مثلا په سر کې پروت وي په دې ځای کې موږ تاسو که چیرې ګراف مو زده وي یعنې زه درته وایم که مو چیرې ګراف نه وي زده
شاید دغه د یو مشکل سره مخامخ شي مګر کوم ګراف زاویه شاید په ډیر ښه ډول باندې دا دغه ډیزاین کړي یا کښېږدي صحیح دی دا فقط یو مثال دی نو دغه د ګراف اپلیکیشنونه چې موږ تاسو ګراف ولې باید ووایو هم په کمپیوټر ساينس کې ضرورت شته هم موږ تاسو په عادي ژوند کې ضرورت شته هم په انجینری کې ضرورت شته یو بل موضوع ده چې کریمینل د دې لپاره چې مثلا مجرم پیدا کړي د مجرم په پیدا کېدو کې خاط والا هغه ډیره لوی استفاده ځنې کولای شي د ګراف څخه A B C درې مجرمان مثلا په یو قضیه کې نیول شوي د دې لپاره دوی هغه ښه دغه چې دی یعنی ډېر ښه رزلټ ورکوي ګراف ډېر ښه رزلټ ورکولی شي د دې لپاره چې مجرم مشخص کړي په درو نفر کې مثلا یو نفر غلا کړې ده وه دغه یو نفر د درو نفرو په منځ کې چې راایستل کېږي ګراف یې ډېره ښه لار ده صحیح دی نو د دې لپاره موږ تاسو ګراف ضرورت درلود یا ګراف وایو